سره دي، دا د چغو سره دي، دا د ډیرو گاډو سره دي، دا د دې وطن هغه وسایل چې لوټ کړي او نن هغې د خپل ګاډي او خپلې پیسې رایستې دي، دا خلک د هغې سره ولاړ دي. د دې وطن د تعمیر و ترقۍ سره، د دې ځای د سوکالۍ سره، د خوشحالۍ سره د دې خلکو هېڅ څه کار نشته دی. خدای مبخه څه کم 2 کاله په دې تحصیل کې وشو چې د دې تحصیل د امیر دا منتخب شوی دی. تاسو هغه وخت کې کتلي وو چې د دې تحصیل 32-34 هزار خلکو په هغې باندې اعتماد وکړو. دا برګه جنډۍ اوچته کړه، د کلمې دا جنډۍ ښکته کړه او خلکو جمعیت علماء اسلام له خلکو ووټ ورکړه. الله مبخه خبرې به صفا کوو، د عالم پسې خبرې نه کوو، حق خبره به کوو، د یو جماعت پسې به سپکه ډته خبره نه کوو، د اخلاقو نه پرېوتلې خبره به نه کوو. خو چې په دې وطن کې او په دې کاړه کې دننه څوک سیاست کوي د هغه په پالیسو باندې به خبره کوو، کل کل خبره به کوو، د چا نه به پکې یریږو نه، الزام به په چا نه لګوو، بېجا تنقید به په چا نه کوو، خو خبره به خپل مخې ته ږدو او د عوامو مخې ته هم هغه خبرې ږدو. ما ته څوک کارکردګي وښیې، 2 کاله وشو، ستا په دې بازار کې څه حال دی، ستا د منډو څه حال دی، د اوبو د څښلو انتظام څه دی، کمې د نالۍ اوبه چې وځي د هغې څه انتظام دی، قصاب خانه دی په کوم ځای کې ده، پارک دې څنګه دی، د ټرپک نظام دې څنګه دی، آیا په دې کې څه تبدیلي راغلې ده؟ که څه تبدیلي پکې راغلي، موږ د دې تحصیل اوسېدونکي یو، د دې کلي وطن علاقې اوسېدونکي یو، په 1 نیمه ګنټه کې به د دې بازار نه ګاډې رونه باسې، هر سړی راغلی دی، دا روډي نیولی دی او دقلته ولاړ دي. دا کار د چا دی؟ دا کار د هغه ناظمو چې کم دی خلکو منتخب کو، 34,000 روټې وله ورکو، په کتاب باندې اعتماد وکړو، ټولې پاټۍ شاته وغورځولې، د هغې منشور سره ودرېدل. نن هغه کار ونه شو، موږ د خلکو ته چغې والې وې چې دا د کار کولو والا خلک نه دي. خدای مبخه یو لنډ مثال له در کوم، دې ځای کې زه ګرځم، یو ته ویم جومات ته راځه مونځ کوه، بل ته ویم جومات ته راوخېجه مونځ وکړه او په خپله مونځ نه کوم. دا ټوله دنیا میني چې بېلمازه دی، مونځ نه کوي، د جومات خواله نه ځي، زما هغه خبرې به څه اهمیت وي او د هغې به څه حیثیت وي. دقه شان د دې ټولو پاټو دا کردار دی. که یو سړی خبره کوي چې د تعلیم خبره به کوم، دروغ وی، دا زامن له نورم بې تعلیمه کوي. یو سړی وی د صحت خبره کوم، دروغ وی، دا ملک نورم تباه کوي، دا خلک مریضان کوي. که یو سړی په هر د انصاف خبره کوي، انصاف څوک نشي ورکولی، د هغه په پاټۍ کې دننه په خپله انصاف موجود نه دی. د نیکه نه راواله، د قر نیکه نه راواله تر د کړوسي پورې ټول مسلسل په دغه یو پاټۍ کې را روان دي. هغې سربراه وي، هغې قاید وي، هغې رهنما وي او هغې رهبر وي. دا د خاندانونو سیاست دی، دا پاټۍ نه دي، دا پراپټۍ دي. مفتی محمود ته وګوره، مولانا فضل الرحمن ته وګوره، اوس یې د خپل زوی ته اسد محمود ته وګوره، او د دې ماشومانو په قسمت کې د اسد محمود زوی به بیا را رواني. دا تا ته چې وایي شیخ الهند دی، شیخ الحدیث دی، افینهو دی، د پیغمبر نه مخکې وروستو دا نه القابات ني، څونه چې دوی د خپل مولا نه مخکې وروستو القابات لګولي دي. خو چې ګورنري راشي نو بیا هلته کې غلام علي وي، چې سیټ راشي نو بیا یو بل خان وي، چې یو بل وزارت راشي نو بیا یو بل کس وي. خدای مبخه د مذهب په نوم هم څوک دوکه نه کي، د دې حجرې او د قومیت په نوم هم څوک دوکه نه کي. د روټي، کپړه او مکان ناره لاړه ختمه شوه، په هغې باندې هم څوک دوکه نه کي. را روان وخت دا د انصاف وخت دی، دا د اسلام وخت دی، دا د قانون وخت دی، دا د تعلیم وخت دی، دا د تربیت وخت دی. موږ به راپاسو، دنیا بدله شوه، ترکی بدل شو، دا دنیا لګیا ده بدلیږي. خدای مبخه
پاکستان کو نه بدلیږي د هغې وجه دا ده چې موږ حکمران نه دی پیژندلی، موږ خپل ځان نه دی پیژندلی، موږ د خپل بچي مستقبل نه دی کتلی، موږ د امن و امان خبره نه کوو. دلته کې موږ د یو څو نارو پسې لاړ شو، موږ وایي دا به تبدیلي راولي، دا به خوشحالي راولي، دا به سوکالي راولي، خو د هغه په پارټۍ کې د الیکشن نه پس د هغه په پارټۍ کې د حکومت نه بغیر دا یو خبره موجود نه وي. دا خبرې کو موجود دی خدای مبخه دا صرف او صرف په جماعت اسلامي کې موجود دي. د تعلیم خبره کوم د الخدمت په نوم باندې مې سکولونه دي، د صحت خبره کوم د الخدمت په نوم باندې مې هسپتالونه دي، د څپو اوبو خبره کوم هینډ پمپونه لګوم خلکو ته، د یتیم خبره کوم آغوش مې دی، یتیم خانې مې موجود دي په دې وطن کې، د 10,000 یتیمانانو کفالت کومه. خدای مو بخه نور به دې خبرو ته باس چې څوک هم په دې کوڅه باندې راشي، څوک هم له وډ غوښتو له راشي، لومبۍ صفا خبره به ورسره دا کوې چې د حکومت نه بغیر څه کوې. زه نن د دې میډیا په وساطت سره یو خبره د انتظامیې ته هم کوم. څه خلکه چې هغه ځان ته را روان وخت کې د صوبایي اسمبلۍ امیدوار وایي، هغه چې کوم دی د پولیس ځان سره ګرځوي، دې انتظامیې ولې پولیس ورکړی دی، 4 ګاډي ترې مخکې او 2 ګاډي ترې وروستو هغه ته ګیټ پولیس کولاوئ، بل څه ورته پولیس کولاوئ. دا تاسو کم کار کوئ؟ انشاءالله موږ به د دغه شیزونو دغه به صدباب به هم کوو، هغه به م ودرو او موږ تاسو ته دا خبره کوو چې موږ جماعت اسلامي د چا نه په هېڅ څه کې کم نیو. که موږ په سیلاب کې ړومبې ولاړ یو نو انشاءالله چې په کم کور باندې د جماعت اسلامي دا جنډه لګېدلي او چا ورته پورته وکتل په ذوالجلال چې سترګې ترې وباسي. دلته نور دا سیاست داسې نه کېږي، دا سیاست نور دلته داسې نه کېږي او نه نور دا سیاست موږ داسې کوو. زما کارکن ته زما جنډې ته کو چا سپکو کتل په لا اله او په محمد رسول الله کو په دې تحصیل کې رانن نور وخت تېر کړي. انشاءالله موږ تاسو سره ولاړ یو، ستاسو نه مرسته غواړو، تاسو را سره ودرېږئ، غیرت را سره وکړئ. انشاءالله تعلیم، تربیت، صحت دا هر څه د جماعت اسلامي سره دي.